सबसे पहले आप लोगों ने घबराना नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। खान साहब आपने घबराना नहीं, क्योंकि हम सब आपके साथ खड़े थे, खड़े हैं और इंशाल्लाह खड़े रहेंगे। इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद। खान साहब आप कहते थे ना घबराना नहीं, तो खान साहब अब ये हमारा वादा है, आपने नहीं घबराना। आई आई पीटीआई, आई आई पीटीआई, आई आई पीटीआई, आई आई पीटीआई, आई आई पीटीआई। इमरान खान से पयो करे कि नहीं वाले ने उमा कबाड़ी बाजार ला पूरा पिंजे करे पड़ी कड़ी पूरा पूरा पिंजे करे और जमा सुख सन निशिकोले से स्तर के कर से स्तर के खबर खबर आई नो खान साहब जमा खबर मोड़ा ते आवाज नहीं मुंगटोल करे ता सरयू जका चिनन मुगरा उतियो ता मुकमल रुडुरा बबंदाओ ता मुकमल इलाके बबंदाओ जका चिबो फोरम ने इत्तेजाज को तरसो पर इमरान खान ही राव इसे ता मुकमल खदा रुडुरा बबंगवा रुडुरा बबंगवा। یالا کا سچا گیدی جوڑی کڑی وے روڈ بن ولی روڈ دی دا پلار دے تا جوڑ کڑے چا جوڑ کڑے گورا پولیس والا ان سب تیرا بنی ڈیر چات گران دے زکا چنن زمون چاس بی تر غورن خطلی دی نن زمون چاس بی تر اسمان خطلی دی نن سے آواز نیم را ہوتے ماسر مکمل لکھ کر را ہوتے دے نن سے آواز نیم نر مدار روڈ من بن دو تم کھ نا خوشا اسی ہش تمرا نا خوش پولیس والا من دلار پیڑا زمون مکی ورزو جی تا سڑے ہما تلی ونے خکاری لی ونے نیم تلی ونے نو سردارم زکا چ ماسر مکمل کلی را ہوتے دے زی آواز نیم زبن مکمل روڈ بندم اوس په نورو کلو نم خلک راشي مکمل روډ به مونږ بند کړو چې خان تر سو پورې مونږ راوستای تر هغې پورې مونږ شاته نه ځو لښکر دې کم دی لښکر خو لا پوره نه دی راغلی نیم دار دی څه شولو لښکر څه شولو یا لکه دا خو ما ته رښتیا لیوانی ښکاري دا جنډه راکړه خراشا نور گپ بابا کی اولاد کی لگو راجا مخی کا اوچتی کا اینا ایتا سناولا عبداللہ بوئی تم درنا راشی کر تشولے بسم الله الرحمن الرحیم ایاک نغبد و ایاک نستاین زما ورونو ټول نو ول خصوصا شکریا د کوم چې په یو میسج باندې تاسو نن راو رسولو او غینا بعد تاسو ته دا خبره کول غواړم چې کله نه عمران خان صاحب نیولې دي ما ووریدو نو غیر سینه ما ته روټه خوننه را کړې بهرحال کور کې کورخه بګار کړې وی لګې ډېری میو خوړې او دلته می ځان راو رسولو ته ولی خان دی لکه لیډر صاحب یو حال له زمون کور کې چولې بګار کړې او لاله کې شانتي میو خوړې دیم لګې شانې خوړلې دي یقینو کوي مونږ ته روټه خوننه را کړې زما ورونو تر هغې پورې به دلته پریس کلب کې مونږ ولاړ یو تر څو پورې عمران خان صاحب رها کړی نه عمران خان سره به ولاړ یو که نه عمران خان آی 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 مکمل پریس کلب به مونږ نیولی راځه تاسو لیډر څوک ته ډارې جی ډارې زیم ولې خیر شه راځه کنه ته دلته سکه لیډر دی جیل کې دی راځه مونږ سره اداس چل جاله کانو کور کی ورته ما سوتن روټه ما تیار وای سره زمو پټانا کی روټه دا کی شا په دې جیلو مو ما یارا وا تر سو پرې به مونږ باندې جیل نو ډکه شابا شابا خو خي جګاړی تا یالا کدا سي کار دے کنا ته دل تا ودری کا کنا زو ورزم پریس کلب سره ګورم کنا چې بل سو خونی دی راوتی غم گاڑی ته کو بیا زو صحیح دی کنا دو ته خیال کوا دا حکومت مونږ په جیل باندې یری اوس شه دی یو هفته جیل بی باو ته جیل بی کني میاش په جیل بی د جلون له موږ نه یاري ګو دا جلون خاص کر زموږ د پاره جوړ شوی دی د نارنج د پاره جوړ شي جنکو د پاره نه جنکو د پاره کور مزه کوي زموږ د پاره جلون مزه کوي ګیې یې جوړ شي کی ګیې نه مې یې کوي مې جنې کوي ته یې کنه ته له اصل لګي پولیس والا وایي چې کتلې دي دا زما د وینځل دی اول ځل کې دا چې خرابولم د امید وینځل دی چې سبا کیږي ورې کا پته پته ولګي خو چې چتر در باندې کوي پته پته ولګي هم مړ یا لا کاسو دې کاسته نو تختیدو دا خره چې په وخت په ګرم ما ته خو چې تارو پته نه و والله کوم په خوب کې مرو نيسته اے تو مسلا ہے یارو خان خطرا ہے یارو خان کو چھوڑنا یہ نہ ہو پھر سے الٹا لٹکائے ٹوٹو پاکستان میری جان الله کې نه آیتا په فیسبوک کې داسې پوسټونه شروع کړی دي عمران خان په حق لا اړو چانه یریږي نه پولیس ته ونی نیسی ته نه خبر ولی نه ولی دسنا ظالم د خان صاحب پسر باندې کومه باندې کومې سختې تیرې شوې دي هغه څنګه او پاتې شو د پولیس خبره اتی ورځو کې زمان پارک نه دي زمان پارک مخه ته کم دي سل 200 پولیس ولاړو ولا او مړه چې څنګه به انسو ګیس رو وښتو کنه په سکندو نو کې به مې واپس ور وښته منم ولا چې سلو رو بنزو منټو کې کم دي ټوله انسو ګیس مې ولا ختم کی او کلین سویپ مې کوله زمان پارک ولا چې منم دي هیرو دي د هیرو الی کدی یو انسو ګیس دل دا مخم ولی لکتور شوی نه مړه انسو ګیس سره بګورو دا خبره پری دی اتی رو چې کله په اسلام آباد کې احتجاج وکړه نا دا ټول رش او پولیس والا هر چا کلیر کړیو
دی روډ دی پیاوازي ورته ولارم پولیس ته میاسي پنجاب پولیس ته منډي ور کړی وای لا منند نری نر اینه ته ته قسم بنماج صاحب بریتو له قسم یې نساسی نی ویني پرېدا خبر نه یې دسنه بیا دا تیر ورځ خبر ارته کومه هو ککنه بنګالا کې ولارم د بنګالا ګیر تا کنه پنجاب پولیس چې کم دی کنه سل یونیم سل راغلیو مړ دا زور نه ولا ور کوله زمانه ګیر نشو کولاوله د دې رور نه دی سم دې سم خان بابا دی ولا خان بابا دی ظالم دا پری دی د دې رور د بادره کې سیری په اسلام آباد کې ته پوسو کیا الکا سړې شو زګ زم دې ورک شو تاسو ته خو ما ویلو کنه چې سړې ډوز مار دی اس پړګې ورته متړای ما ورته ایم پی 3 کې د پولیس ولا आवाज لا غوړې یو لا خو ډوز مارو والله که سردریاب نه موړې درې ویلا اور کې زما ته پوسو کې اسلام آباد کې زما ته پوسو کې لا خو ډوز مارو اسې پوسټرو باندې خلک دوکا کړی دې چې دا یادې کنه دا بیا ډوز نه وریا منن نه خره چې راته معلوم کو مو خو په پوسټونو دوکا کړیو دا خره چې ور سره تری نه کني تاسو بیا سوګی کې سما سو کړی وای آی ڈال ورتو ادری گئی زدر سره ما راځي بي یاله کدا چا جنډا دی راغستې تا ته پته نشته پتی جنډا پابندی دا دا زمونږ لیډر جنډا دا ولی پنورو جنډو پابندی نشته چې کروډو عربو ډالې رپټ کړی دي او د ملک نه بهر دي دا زمونږ خان صاحب جنډا دا خان صاحب نو نه په یکم خو پتی جنډا پابندی دا مونږ سره مخ کې شه عجیب خبره ده پتی جنډا پابندی دا ولی دا چرته د اسرائیل جنډا دا یا د انډیا جنډا دا د دې جنډي ګناه نه تو خای ولی ډېر خبره مکو مونږ سره مخ کې شه ولی مخ کې شه یوازې خو نه ما سره نور کسان هم دي ټول پیټي جنډي نیولې دي کم دی غو خو پاکستان جنډي نیولې ازادي ما نه وکړي پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد جھنڈا راکا الگ مکی کا مالا استاد ما ما زرا خپل کسانو غداری وکا نو وا شریف نه بس گیلو کی ولا سم کار می وسره کو ظالم بچی بسره پوسټونه کولو د کورنا او راوتو بنا په پوسټونه باندې مکمل فیس بک ډک کړو زین چې هغه کسانم زرا ونی سم کنه چې پی ٹی آی سپورټ کوي او سره پوسټونه کوي شکر الحمدلله زم پی ٹی آی سپورټ کوم خدا سي چل دې دې سره مدغه شانتي کول پکارو بالکل ایسا خان ولا منم دے دا کده عمران خان ورته پارٹیکل 5 راته وځي اته چې سپورټ او سره سرجوس می پریدا ولا کبیا راشما بیا ته جان نه راځن سرجی مریم نواز زندہ باد کنا تو پاکستان میری جان کوئی رحم نہ کھائے مہنگائی طوفان نکلے جان پبلک روندی جائے گورنمنٹ ہے بھائی مان دے نقصان ملک کو لوٹ کے کھائے ہے حق ہمارا ہے حق ہمارا ہم لے کے رہیں گے ہم لے کے رہیں گے